ولسمشر غني اجرا ریاست لغوه کړه. ولسمشر غني او امرالله صالح څه ویلي او د عبدالله غبرګون څه و؟ ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني د یو فرمان له مخې اجرا ریاست لغوه کړی دی. په دې فرمان کې ویل شوي د اجرا ریاست کاري دوره پای ته رسېدلې ده. د افغانستان د ولسمشرۍ ماڼۍ بیان صدیقي نن د چهارشنبې په ورځ په یوه خبري غونډه کې وویل کله چې د ولسمشر غني له لوري د لوړې مراسم ترسره شول نور اجرا ریاست نشته. نوموړي زیاته کړه چې د افغان حکومت په چوکاټ کې د ریاست د ځای نشته. د ولسمشر غني په فرمان کې راغلي چې د اجرا ریاست د جوړېدو او د وزیرانو د شورا په تړاو ټول صادر شوي فرمانونه او حکمونه د ملي وحدت د حکومت پخواني اجرایي رئیس ته ورکړل شوي ځینې واکونه، لګښتونه او امتیازات د 1490 کال د هوت میاشتې له 19 نیټې د اعتبار وړ نه دي او لغوه دي. د ولسمشر غني له دې فرمان وروسته عبدالله سخت غبرګون ښودلی. عبدالله د یوې اعلامیې په خپرولو وویل چې محمد اشرف غني نور ولسمشر نه دی او فرمانونه او حکمونه نور اعتبار نه لري او د اجرا ریاست کارکوونکي دي په خپل ځای وي او دوی به ژر نوی اجرایي رئیس د یوه فرمان له مخې وټاکي. په هر حال یاد دې وي چې ولسمشر محمد اشرف غني د خپل ټاکنیز کمپاین په ورځو کې ژمنه کړې وه چې که ټاکنې وګټي نو اجرا ریاست به له منځه وړي او دا د لوړې له مراسمو وروسته دا کار وکړ. بلخوا د ولسمشر غني لومړی مرستیال امرالله صالح غواړي د اجرا ریاست په ماڼۍ کې خپل دفتر جوړ کړي. امرالله صالح ولسمشر غني ته ویلي دی پوهیږي چې سپیدار ماڼۍ څرنګه د عبدالله او ملګرو څخه یې ځان ته خالي کړي. په هر حال له دې وروسته عبدالله یو عادي وګړی دی او قانونا یې دنده پای ته رسېدلې او له دې وروسته چې هر اقدام کوي او ستونزه جوړوي د خپل سري او لنډغري کې راځي او له قانونه سرغړونه ده او باید سخت وځپل شي او د ګډوډۍ اجازه ورنه کړل شي. په هر حال تاسو د ولسمشر غني د دغه فرمان په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه هم راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.